Tosuke, pasa! Veče zo spital ti učet mu go suiz. Rida mana, nel ta spital se kai. A ko mrde, oda go da polis ke este. Rida di, veče zo. فارو دا انسان قدر نشتا سپنش مرگری اللہ دیو بخا اللہ دیو بخا
پریده سړیا اوس دوه درې زرو په موبایل بل به غواړي هماغه ځای ته به شو هسې پرېږده هغې خو د کور لمبرې وي او تصویران دي نو څه چل کوې زه ورپسې ځه زه لاړ شه خود به ځم که تاسو راسره ځې نه راځې او که نه ځې نو بس مه راځه دې کم کړ ته وګوره میلا ته ته وګوره او دې ته وګوره پرېږده وې چې په کومه ځای به هغې دې ځي ځه چې ځو بل گاڑی لا خوځي ولار ده معلومه ده پس چې زه
زینشاه خو مزل هم بړه ستړی شو او لاره معلومه نه کړه. یو کار وکړه، نګار ته رنګ وکړه، کیدی شي موبایل به ته میلو شوي. الو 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 زرشان زرشان ما بس سوي خاله شو بدي داني ما زر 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 زان ورسم زر ورسم مال كي مهنا ها ما بيا تشل كده ما جولا كلا جرا ما بس كسي بريدا او غادي لا رزا زرشان نيجار سوي سجل شيء ما ناس يقول غشان كوري شيء غلط سري خوبي او دم خوردي Vem pra frente do Gaguilha. نگار رنگ دی انا وزیر شاہ ایمان جرا پسی رسول پاڑا ولی ناراض ہے مانا خوالا الو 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 نگارا نگارا ہاں الو الو نگارا Thank you.
د نگار خبره حقیقت ته حقیقت لا پرې ده راځه زه ښه خبره وره دغه څه کار وکړه ته به په دې لړ شي او زه زر ښه به په دې لړ شو ځه نګارو Negaro!
مشرا ستا ډیره مهرباني دلور کلیر کا ما وی کو چرته سرکاری کسان یی نه جی کاروباریان خلک یو کاروبار والی یو اسه مشره ته پوز در نوکم آ وا دوا خوکا په دې ځنګل او خوش مې رو کې ته یوازې اوسې آ وا په داسې وکا اسه مشره دا یا کل ډیر اسو آ ډیر اسو نه نه داسې څه هغه نشته او دا مطلب داري چې ډیر خوله ده اوس دلته نه نه کیږي ډیر ښه خبره ده دې علاقې ته چې څوک راشي خو د هغه ړنګ کېږي نو بیا نشي تللی مشره څه مطلب ګوره دې پس به دلته د رلغو ترک وځي تاسو به دلته هغې کې کښېنو او ښار ته ور مو وځي د هغې نه مخکې به ور د دې کمرې نه نه وځي خیر مړه اته څه دې د خوله نه وو دا ډډه وو دا کدا ته نشته شي چې کوم ځای کار مومي نو بس ور پرې وځي په کې راځي په کې وي چې تا دې ته لاسو او دا په څه شو غراړو دا ستاسو خبره اوسې ده چې وګورم څه دي څه دې دلته نه ما پر وځي سر کړی دي او زه درځم چې لکه وخه را نه راکې اشته خو را نه کیو خو را
وزنا
زهر شاه خبر چې څه شي دي څوک یو څه شي را مخامخ شه چې پته دې ولګي Come on.